بسم الله الرحمن الرحيم نن بابا فوتوشاپ کې تاسو ته دا طریقه درو هم چې یو پکچر باندې پتا سو لایټ افیکټ یعنی سن یعنی د مر سترګې افیکټ څنګه راولای په نو خو دې کې الریډی ډېر مر ده لیکن بیا هم تاسو ته طریقه در هم اول نمبر به تاسو دی بیک گراوند منی ډبل کلیک وکړئ چې دا لیر زیرو ته وګورئ یعنی لیر درې یا ون یا ټو چې لیر ته وګورئ ځکه چې بیک گراوند لاک وي موږ ته ښه هغې نه پس به تاسو فلټر ته راشئ او بیا به رینډر ته راشئ احتیاط سره ته وګورئ هغې نه بعد به لینز فیر فلیر لینز فلیر ته به راشئ او دې ځای کې تاسو وګورئ دا کوم چې لایټ افیکټ دی دا تاسو کوم اینګل نه جوړوئ هغه بیرته راتلی شئ لیکن بیا مو چې د دې ځای نه جوړ شي او دې ځای کې تاسو مختلف دغه ورکولی شئ لکه دا شو دا یو دا بالکل هغه غرمې والا افیکټ دی ډېر نمر چی لیکن زه دا یو او دې سره دا سایز غټېږي او نمر هم تیزېږي یعنی سپین رڼا دیتی تاسو وینئ دومره صحیح دي خټون نه دا منځ کې دا یو ما اپلای کړو تاسو ولیدل چې د لمر یو افیکټ راغی اوس زه تاسو دا بل یو اپلای کړم زه به دا یو پکچر ډیلیټ کړم ښه دوباره لیئر ویو او فلټر رینډر او لینز فلیئر هغې نه پس به دیو ته درالم او بالکل همدغه چینجز نه کوم یا چینجز لکشن دا یو افیکټ هم تاسو ولیدئ چې لمر سترګې هغه افیکټ راغلو اوس دا کینسل کوم دوباره لیئر زیرو فلټر رینډر لینز فلیئر نو دې ځای کې دا هیري تر مچې دا کوم د غرمې والا افیکټ دي دې نه تاسو زیاتولی یا کمولی شئ نو تاسو نن دا وکتل چې تاسو به لایټ یعنې د لمر سترګې افیکټ څنګه راولئ نو انشاءالله مخکې به نور هم کار کوو هغې پورې د الله په امان.